د پخوا زمانې یو کیسه ده. د یو کلي په خوا کې یو ځنګل کې خارو او کارغه اوسېدل. کارغه ډېر چالاکه او کنجوسه وه، خو خارو ډېره ساده او رحمدله وه. کارغه به چې د چا سره خوراک لیدل نو هغه به یې ورنه تښتول. خو خارو داسې نه وه. خارو ډېره محنتي وه او د نورو ځناورو به یې ډېر خیال ساتلو. خارو به خپلو 2 بچو سره ډېر ښایسته وخت تېرولو. یو شپه د خارو کره د هغوی میلمانه 2 طوطیان او سره د بچو راغلل. یو ساعت پس خارو خپلو میلمنو له د خوراک بندوبست کولو. چې ویې کتل نو مالګه ختمه شوې وه. اول خارو ډېره زیاته پریشانه شوه، خو بیا یې سوچ وکړل چې کارغه کره به لاړه شم او هغو نه به مالګه راوړم. کله چې خارو د کارغه کره راله نو باران هم شروع شو او بیا یې د کارغه دروازه وټکوله. لږ ساعت پس ته کارغه خپله دروازه پرانیسته. کارغه ورته وویل چې ولې خارو خورې په نیمه شپه راغلې، خیر خو دی؟ خارو ورته وویل چې یا کارغه وروره، زمونږ کره میلمانه راغلي او زما کره مالګه ختمه شوې ده. نو کارغه چې وکتل چې خارو ځان سره د خوراک څه نه دي راوړي نو فوراً بدله شوه. نو کارغه غوسه شو، ورته ویې ویل چې ځه شابه داسې د مالګې دوکان دی. خارو ورته ویل چې کارغه وروره، زما خو ستا نه دا امید نه و، ته خو ډېر خودغرضه او خود مطلبه انسان یې. نو کارغه ورته وی چې ځه دماغ راته مه خرابوه. او خارو د کارغه د کور نه په جړا کور ته راغله. خوراک یې بغیر د مالګې نه جوړ کړه او میلمنو ته یې کېښودو. دغسې وخت تېرېده. یو شپه ډېر سخت طوفان او باران شروع شول. د خارو کور ښه مضبوط و او د خپلو 2 بچو سره ښه په آرام سره پرته وه. خو د کارغه کور ډېر کمزوری و. د تیز باران د وجې او د طوفان د وجې د هغه کور برباد شول او کارغه په دغې تیز باران کې همدغسې پاتې شول. د یخنۍ موسم و او یخه هوا لګېده او کارغه ډېر بد حالاته شول. خو کارغه یو په یو ځناورو کور وګرځېدل خو چا یې هم مدد ونه کړل. اوس د کارغه سره بله لار نه وه او د مجبورۍ د وجې د خارو کره لاړه. اواز یې وکړو چې خارو خورې ور لرې که مړ کېږم. خارو چې ور لرې که نو ویې کتل نو کارغه په باران کې ولاړو او د یخنۍ نه رپېدل. خارو کارغه کور ته دننه کړه او ګرم کمبلې تې تاو کړل. کارغه چې دا هر څه ولیدل نو پښیمانه شو او معافي وغوښته. کارغه وویل چې خارو خورې ما معاف که، ما تا سره ډېر بد کړي دي. خارو ورته وویل کارغه وروره ته مه خفه کېږه، دا هېڅ خبره نه ده. هغه نه بعد کارغه توبه وغوښته او په خوشحالۍ سره یې ژوند تېرول. زما خوږو بچو، په دې کیسه کې زموږ دپاره 2 سبقه دي. یو سبق پکې دا دی چې حقیقي طاقت د انسان په کردار کې وي، په مال کې نه. او بل سبق پکې دا دی چې څه کرې هغه به ریبې. یعنې که د چا سره دې ښه وکړل نو ښه به زه کېږي او که بد دې وکړل نو بد به در سره کېږي.